Surat Raad madani surat te in de hijrat de nabi salam na rus na de shere nuzulan shpag ni vide chiano in ambar surat muhammad pas na de shere aur tartiban de ardasam de surat yusuf pas la gole shere rabb de surat de mak ke sara har kalma ki surat ke mazhar sabit akra pa dalail aqliya naqliya نو دی صورت کے وضاحتو دمسالی پا مثالون سرا دیو جنہ اور پسیر آرام مخصورت کے مسال صاحبی دکھا دلائل اخلیا نخلیا نو دی صورت کے وضاحت دمسالی پا مثالون سرا دیو جنہ اور پسیر لگو دوی موجا مخصورت کے یو سل پینزہ نمبرات کے ہوئے چیزی برا وقت گورن سور دلائل دالا دی نو دی صورت کے دا آیت نمبر دون رسو داغ دلائل وضاحت کو دیو جنہ تفصیل کو دیو جنہ اور پسیر آورا ہوں درہ موجہ درہ مرابط مخی صورت اختتام شو پا ترغیب للقرآن بانے دی صورت افتتائی کولا پا ترغیب للقرآن دیو جنہ اور پسیر آورا ہوں بلا وجہ مخی صورت کے نفی شرک فی العلم او شرک فی تصرف شیوا پو واقعات دو یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام دی صورت کے نفی شرف دعا راڑا گوئے کہ دائی تفریق پا صورت چھ علم الغیب نے دی مشکل خوشاہ نے دی دولی تاواز کوئی دیو جنر پسی راڑا پینزم رابط مکھ صورت کے آر نمبر چالیس کے گوئے لے چھ ساتھ پر شرک بان سے دلیل نشتا نو دی صورت کے پہ اس بار توحید بان دلائلی دکھر کول اقلی آدھی ہو جنہوں اور پسیر آوڑوں بلا وجہ مکی صورت کے یوسف علیہ السلام دا صبر دنیاوی بیان شو تو پہ دین صورت کے آیت نمبر دو اشتم کے دا دنیاوی صبر دا انجام بیان کئی چی اخرت کے بھی انجام سی بیانو دیو جنہوں اور پسیر آوڑوں وما وجہ مکی صورت کے آیت نمبر چالیس کے سالوی اختم کے اعلان یوسف علیہ السلام دو مسئلی شو آیت نمبر انتالیس چالیس کے پجیل کے نپدی صورت کے شپاق درشم آیت کے اعلان دو نبی اسلامو پر میدان کے دیو جنور پسی راوڑا بلا وجہ مقصد صورت کی یو سال درہم نمبرات کے ویچ اکثرت ایمان راوڑی کتارت اور زور کے کوشش ہوکے نو دی صورت کے آیت نمبر ایک کے پنور اور پرادو بانے والا کے ناکسر ناس لاغمینون امدہ کا خبر رکھے پنور اور پرادو دیو جنہوں اور پسیر آورا نہم آجا مکھ ضرورت کی او کم سلویخ کے ان تازی کے بیان تو ہی شو نو دیر طورت تشرید مسئلے کولا پمی سال سارا آیت نمبر سترہ کے دیو جنہوں اور پسیر آورا بل ربط مکھ ضرورت کے یا اصل نہم نمبرات کے دا مشرکان دا شبی جواب شو نو دین صورت کے داغی زیاد وضاحت کو اتھا دیر سم نمبرات کی دو جنور پسیر آڑا امتیازات دا صورت صورت ممتاز دے پا بیان دا کثرت دا تنبیحات و سرا پس دلیل نا بلا دشا نشتے بل امتیاز صورت ممتاز دے پا آت نمبر سوار دسم چاہے کہ دا شرک دا پارے مثال پیش کر دے دا غلی ونی چی لیوانے دو بو پگاڑ اولاد او بودم آخلی تراشا او بودم آخلی تراشا سنگ چی او با نیش را لی راشا دے چوی بابا را مرش چی آنو بابا ام نیش را داتی مثال بدا نیشتا بل امتیاز صورت ممتاز دے پا بیان دو وضاحت دو مسئلی توحید باندے آدمر والرسم بلدہ داشتن مثال نیش دے چی او دائے مسئل نیشی بیان شوی نیو تنوی مسئلہ بیان چی داغی مثال داتی دے لیکن پہ ملک بانے دو دری کا سلور کا سکڑا تھی رشی باران کی نیشوے ابیا باران شوی ہو اول کی دوڑ اچھر چیشی ابیا سیلابون راشی بیا پاگی کے یہ خڑے ہو بیوی بیا خڑو بکی سرا سبین ہو دا دا مثال لیچ تم کر بیان شورو کے نو یو دوڑی بچے دو عوام ہونا آبیا با سیلابون راشی جستا خلاب پروپیگرنڈ یو ساسا تفصیل بے انشاءاللہ لتکو بلدہ داستیم مثال نشتا بل امتیاز صورت ممتاز ہے پا علاج دا اتمینان قلب بانے چردتا اتمینان پس بان رازی آردن برٹائز کہ اللہ بی ذکر اللہ تتمین القلوب بلدہ داستیم الفاظ نشتا
پینزم امتیاز سورت ممتاز دے پا بیان دا تسبیح درعات بانے آت مر دیار رسم کی بلدہ داشا نشتے ہیں مقصد دا سورت ہوں نفی شرف دعا پا دلائل سرا آدارنگ و سرا زمنان اس بات دا توحید کئی پا دلائل سرا مختصر خلاصہ سورت ہوں سورت کی اول ترغیب القرآن دے بیا دلائل شروع کی پینزہ قسمہ اول ردی قسم دلائل ذکر کی دریا تون کی آیت نمبر 2, 3, 4 کے چی خالق بکل شن ہو اللہ کہ برا دی کہ خکاتا دی کہ منس کی دی کہ ابو کی دی کہ بوچا دی کہ پاسنے کے انسانان دی سچی داٹول ما پیدا کر دی دویم قسم دلائل ذکر کی ورپسے پا آیت نمبر 9 کے چی عالم بکل شن ہو اللہ پارتا پویا سیما کب دمور پا خیٹا کرے آو کا باہر دے پارتا پویا سیما درہم قسم دلال ذکر کی آدم لسم کے آدم یو لسم کے چی حافظ لکل شنو اللہ دارتا نگاہبان زیما نگاہبان زکم کی دا پینزم قسم دلال ذکر کی آدم دولسم کے دا سادورم قسم آدم دولسم کے چی متصرف فی کل شنو اللہ آپ پینزم قسم دلال آدم دیار رسم کے چھوٹھول مات مختاج جدا پینزم قسم دلال ذکر کی دعوی تفریقی لہو دعوت الحق چار کالا پدی پوچھا دا مانی چھ خالق میں اللہ دے پا آرت پوئے اللہ دے حفاظت میں دماء اللہ کا ادار چھ اللہ کی متصرف اللہ دے طول مخلوق اللہ تا مختاج دے انکہ لان دی کبرائی کرات پر اکسا کنور دی لہو دعوی تفریقی کہ بیا خاص اللہ تشکہ ہو کن یا اللہ مدد بیا مثال پیش کی دائقہ چاہا کہ اللہ نے بغیر بل چاہتا آواز کی پین لسم کی دویم قسم دلائل ذکر کی چی زیما مسجور اٹول بی زیما مسجور اٹول بی ساجد نو لہو دعوت الخط اب یابل قسم دلائل آدم پر پین لسم کی ذکر شوار لسم کی ذکر کی چی زیما عرب اٹول بی دی مربون لہو دعوت الحق بیا مثال نا ذکر کی دو ذات تفارا بیا دا دویم باب دے درہم باب بیا شروع کی دا آدم رویشتم نا پدی کہ نور قسم دلال دی یہ دیم رازق اوٹون میں مرزوق نو لہو دعوت الحق دا درہم باب یا سالورم باب دا آیت نمبر 33 سے شروع کی ایک وئی افا من ہوا قائم علی کل نفس بما کسبت نور قسم دلال ذکر کی چی قائم علی کل نفس یعنی حافظ دے کل شن ہو اللہ یا عالم بے کل شن ہو اللہ لہو دعوت الحق دا مختصر خلاصہ مقصد دا سورت تے نفی شرف دعا اپائے میں دلائل ذکر کے عقلی دا مطلب چونکہ اہم دا پدی پورا سورتوں نے لگو لی دی یو دا سورت دے خو پدی دیکھ نفی شرف دعا ثابت ہے چی بل تو لائک دا بل نیشتے پا دلائل عقلی او سرا او بیا سورت انبیاء کے نفی شرف دعا کئی خوبا بیا حوال الانبیاء دا پیغمبران و حالات پہ ذکر کئی چو گورا یعقوب علیہ السلام بیماری را اگل و چاہتے آواز کرے یونس علیہ السلام دونی خیٹا کی گیر شاید اگل چاہتا آواز کرے نوح علیہ السلام چکل دشمنانو کی گیر شاید چاہتا آواز کئی ذان نا دشمنان نیش دا پکولے ذکریا علیہ السلام بچے نیش چاہتا آواز کئی تو التا بیا تفریح پیو کی چ انم کان یسارون فی الخیرات و یدعون رغبا و رهبا و کان لنا خاشعین
الدا خلاصہ بیا راوی لکه څنګه جلد ته 14 نمبرات کې بیا خلاصہ راوستا بل دریم صورت به بیا په نفس په دعا مستقل صورت صورت مؤمن پای کې دلائل ذکر کوي عقلی نقلی وحی درې وړ قسم آداب کی تفریق آیت نمبر 14 کې چې فد الله مخزن له دین ولو کر کافر بیا پای باندې کوم غیور اعتراضات دي شبهات دي صورت حامیم سجدہ کے سلو سلور اعتراضوں دائے جوابونا صورت شورا کے دری اعتراضوں دائے جوابونا صورت زخرب کی یو اعتراض آگے جواب
بره خدو قتل لاندې نور څو مړو کو لګ نور ګورا او دا لا ذات مد الارض چې غړولې د ځمکه وجالت یا رواسیا اگر دولی پدی کی غٹ غٹ رونا و نهرونا نو دکا اللہ لہو ذات الحق ومن کل ثمرات ادار قسم میں وجات ہونا گردولی پدی کی قسمنا دو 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 قسم دی بعد نران دی بعد مادی دی بعد خواگر دی بعد ترش ترش دی یخشل لیل نو دکا اللہ لیک دبالن دی یخشل لیل پٹائی شپا پروز بانے دارنگی پٹائی پشبی وارو دوڑا مانی کولشے نو آغا اللہ لائک دبالے نیدے انہ فی دالک اللہ آیاتن یقرم پدی بیان کے خام خواد دلائل دی دا اللہ دی اولی شی اللہ لائک دبالے نیدے او چال لی قوم یا تفکرون آقوم لچے سوچ کئی دا اللہ کتاب چی قرآن تا کینی نا سب سوچو کی چی پا قرآن پوئی گی نا سب سوچو کی قرآن خراغلے ہو کتاب انزلنا الیک مبارک لیدبروا آیاتی سورۃ سات کے 29 پارا جو قرآن دے نزول علت بیان کرے سورۃ سات آیت 29 کے لیے دبروا آیاتی ہے اور منافق صفت ذکر کرے افلا تدبرون قرآن آ سوچ دے کہ منافقان پہ قرآن کے نو سوچ خود ساری چیزاں پہ پوئے کے کرنا چیزاں پہ نو پوئے سوچ بس ہو کے اور درہم قسم دلیل دخل دا پیدائش وفل ارض قطام و تجاورات کے ٹوٹی دی ونڈو نہ دی جوخ جوخ زمنگ علاقوں کے وقت ونڈو پلان کے ونڈ لاندو ونڈو داریں گے پلان کے ونڈو نہ ڈیر دی انس خان ونڈ وغیرہ ونڈ یعنی نظم کیا ٹوٹا ہر یو دا کہ جدا جدا لکھتا ہوں پکلی کے اوڑو کے ہونے کھلے رہے پیکی پیزش پک ونڈ دی یو دا کی غنم خکی کی یو دا کی جوار خکی یو دا تماخو کی خکی یا بل دا کی غنے خکی کی دا چاوکا بیا دین بعد بیا پا ملکون کیوں گورا پنجاب کی کم شیخ کو لکھی گی آل تکی امونا خکی گی دم پر ملکی آغا شانی شکر ہے دل دا مارٹی خکی گی پنجاب کی مارٹی شتے او دا آغا شانی دارنگی پا پنجاب بیا کی نگان دیو آغا شان دلتا نیشتے تو پسند کی بیا کیلی دی آغا شان دلتا نیشکر ہے په افغانستان کې بیا خربوزی دي او دارنګي انګور دي نه غشان دلته نشته کشته خو غشان دي بیا نو بیا کیران تور چې البته بیا بل شي دا چا پیدا کړی دي نو دک الله لایک د بل نه دي وجناتنا اباغون من عناب انګور و زر افصل چاته غنم خو کې چاته جوار خو کې چاته ریجه خو کې لکه پنجاب کې ریجه خو کې زم په ملک جوار خو کې گیا تھا
وانت الذي من فضل من ورحمت الا تا غدا خپل فضل اد رحمت په تقاضا باندې بایسته اله موسی رسول منادیا تا موسی علیہ السلام اولیګ پیغمبر اوات کوم کته وي فقلت له فذهب فذهب هارون فدوا تا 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 هارون لار شي فقول الى الله فرعون فدوا فقلت له فذهب هارون فدوا الى الله فرعون الذي كان طيب ورشي او دعوت ورك الله تر فرعون لا غچ اثر كشوره وقل له الان تثويتها وتوا چته نو خدای تو دعوه کین نو دا ارت تا جوړ کړی دي بلا وطن حتا استقال کما دا اسمان تا جوړ هی بستون دو درول نه لکه مخ کثیر شو کنه رفع سماوات بغیر مدن دارن وقل له الان رفعت هذه دا توچت کړی بلاوتن فوق ذلك بانيا كنا برنا چاتلنا لاند استنا منشته وقل له انت سويت وسطها وتوا لقد اسمان في منسك داس بما تاج ورك تي منير اذا ما جنك الليل هذه تكل شبش رنا كي خلق بلا رمومي وقل له ما يرسل الشمس ودوتن وتوا اذا سهر كده نور سوق عليكي پس به ما مسد من الارض ضاحیا او کلش بس شلی گیا غینا پراک رنا او باید چا کړی دی و یخرج منه حبه فی رؤسی او وتواج د دانو کړه دا په بوټو کې دانه چا چوری فبی ذاک آیات لمن کانو په دې ارث کې دا الله دوه حدیث نشانې دی خو چې چا غو غوی دا الله کی تا تو کی دی الله کنا او زجر مون په انکار د رسالت باندې و استعجلن کبی سیا اته په تلوار وای تا نه عذاب لرم مخکې د نیکه نه نیکی توحید توحید منه نه ده او
تم نہ کرس اگر دا ٹھیک دا کہ بچے پیدا شنو ہو بہو دا غلط پہ سڑی پشان دے ہوگا خونم شو نو مر رضی نوی لولا ما لحلک عمر کما از نوی نو مر با علاق شو نو بعد دخل دیدہ کہ شبہ پیدا کئی کہ بھائی گواہانو نے دو تیر شو دا خودش خاون دل بھائی دا خو مشورہ وا دا خو مشورہ شو صرف اب آگے بان معاذ رضی اللہ عنہ بیادا مشورہ عمر رضی اللہ عنہ مشورہ تو آئی عملو شیگان وی وی دا مشورہ حضرت علی ورکو من دا حضرت علی قائلو چی دا غم آقیب دا معاذ رضی اللہ عنہ دیر زیاد دی خدا علی رضی اللہ عنہ پل مقام دی نور صحابہ خپل مقامان دی مقامات دی دیو قبل لما ورکوی او بکر سیدی خپل مقام دی علی رضی اللہ عنہ اغدایتا نمرا سوئی علی عمر فاروق پل مقام دیتا علی رضی اللہ عمر رسوئی دارانگی علی رضی اللہ عنہ پل مقام دیتا حضرت بکر دیشی رسی دی آیتا حضرت عمر دیشی رسی دی حضرت عثمان پل مقام دی آگیتا حضرت علی دیشی رسی دی او حضرت علی مقام دیتا حضرت عثمان دیشی رسی دی فرق مراتب خویی کا ندار چا نو وَقُلَ شَنْدَو بِمِقْدَار اور اشیاء اللہ تعالی پا اندازہ ماندی دار شیاء اندازہ اللہ تعالی دنیا لانو پیدا چی دار یو شی تقدیر لکلی شوئے بیاد امور پخیٹا کسا دور شیان لکلی ارچالا عالم غیب شہادہ پورے پپڑو دا مخلوقات و پخار دا مخلوقات دا صفت دا اللہ دے الکبیر لوی شان والا المتعال اچت درجے والا دے سواب میں ان کو برابر دستان امن آسو اثار کل چپٹائی پٹا کئی خبر لہا امن ومن آتو جہر بی ہی چھتی دوال کی پر یہ خبر بان کی نا کپرو کے کپزیدہ کی دادا صفان اللہ دات الحق ومن اپو دے پاگا چاہ مان رہی برابر دے سالنا برابر دستان آسو ہوا مستقبن بلل جگہ دان پٹا ان کے پشپا کی اتون کے پروس کی نو مخ بتیار کنو ہی نو مخ پتن لگی تیار کے سوک روان دے لیکن اللہ تا پتہ کا تیار کے روان دے کپ رنہ کی دا اللہ پر تیاری رنہ گانے یو شانت دی دا اللہ پر لری والے نزدی والے یو لری والے منگ لدے ماضی حال او مستقبل دا اللہ لنشت خانا دا اللہ دا فارنشت دا منگ دا مخلوقات دا فاردی دا لہو دا تلحق پخیٹا کی دا ہر زنانا کنر دے کم آدا علی پارتا پویا دیم لہودات الحق او درہم قسم دلائل کی حافظ لکل شنو اللہ لہودات الحق لہو مقابات مقابات دے انسان لہو کی انسان دا من تحمق کی من ہوا من اثر کن لہو دے انسان لہا یو بالپسیر آدم کی پرختی دی من بین
لري بلې باران په پړه خوښ وي هاي به اوس به باران به خراب شي او کم چې د چا پسو نشي دا وي اي خوشال وي باران به شي یو سره نو خدای او ته د لونو ته پوس نه کړ ورسره دوه یو یو ورکو بټوال را یو ورکو زمیدار را چې زمیدار کرته له نو څنګه بچ څنګه چلې غب شپې لا ګورې هغه ته بابا دوا وکا چې خدای پاک باران وکي خاون می فصل کرل باران نشته نو خرابيږي او یا الله باران وکي چې تله بټه واره کرار دې لونو ته پوس څنګه بچ څنګه چل اے بابا وی چل خره خو خاور میں خخت اس دی کچلی ٹولے نو تو او کہ خدا پاک باران نہ کی کہ باران جو ٹول دیر نقصان بو پھلے کو نقصان بو کو خخت و خراب شی او یا اللہ باران نہ کہ کہ دی خخت را خراب نہ شی جواب ترا گے خود و تسن چل دے وی بس خدی دیو پخ خد بخر خی جی و جان کہ دا ارض پر سوال قبول سے کہ باران جو نہ بٹا ولا برابری گی اكو نہ شدا اندا زمیندار خرابی گی یو شید په چار پر خوب شي چار پر تمشي وين شو صحابه سي قال اپور ته خلا اور يدي درني درني او سب حراد دا پیزم کې سم دلای چې ټول ماته دی وخت اچ کارات فرسته کو نور فرستي اپا کې به نه دال الله رات فرسته چې الله پاک دی نایبان دی اجزا دار نه تول نه بحمده پتی پنو اولیت الله باندې گئی چې خدای ته تا تمام تعریفونه مشکل کشائی یا جت روائی دا ٹھول اللہ لدی عالم الغیب دا صفات دا اللہ دی والملائکتو اپر اختیم لگیا دا اللہ پا پاکا بیانو پا تحمید پا تسبیح و تحمید بان من خیفتی دیار دا اللہ نا ویسر سوا را دا پر اختیم نم دیا گا پر اختیم چی پدی ورد و مقرر دا نو سو کوئی چی دا پر اختیم سخا یا چابک دے آگا چی دا ورد شڑی چابک راغلا کنے سے شڑک کی گی دلتا رہا آگے تر شڑک کی گی لیکن سنگ چیئے خو گرم ہے وزای کے آگا چابک گویا کہ فادیٹ ہو دا گا دے آو دا ورشی دا نگٹ ہو چیو نگٹ ہو فادیٹ ہو دا شڑک کی نو دغم دا اسائن زانان دا وی چی دا دا کہ بجلیان دور تا کراوشی لیکن سنگ چیو تر رہا چیو شڑک آواز کی نو دا کشان تے
خپل نوسی د لور د لور د امره نوسی او شیدار کی په کار چې ولی نه چې یا رسول الله ما لا نشي نشي راسه د خانه ولی الهم ارجل يمشون بها ام لهم ايدي يمشون بها ام لهم اعين يبصرون بها ام لهم اذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم بیا رحمت کہ سما کی دوں نہیں پھلا مالا مولت مرا خوبصورت ہے آراب 195 کے دیر شو چوران 194-195 کے تو چودرا مدد شوائے وما دعاء الكافرين ندا چغد الكافر الف لا بداخل كافر جمع الكافر چاہتا ہوئی دا چد اللہ نے بغیر بل چاہتا آواز کہیں کار چاہتا آواز کہیں دا الكافر دی انا دا چغد الكافرين مگر پا گمراہ کے دا الكافر دی دا چغد گمراہ دا شیخ القرآن وی شیخ القرآن عادتو چه با خپل استاد سا میاش که ادلتا او دا دا غد اخسان شناسای او نخوا چه چانه قرآن دکلو اغلا با میاش که خواه مخواه تا میاوالی تا خواه وقت که روز که بیو گاڑه چلی دا شیخ رحمت اللہ علیه مو پیندای تا لارو پیندای نا با گاڑه تا میاوالی تا وی منگا ناسو یو دوما یو ملگره و وی گاڑه راگه وی گاڑه دوره دکو چه کڑکوتر خلکن خدو چاپیرا دی کڑکوتر خلق زوانو مگوی چی سبا کو ارداؤ کنن پاتگیو سبا بیارا کشان علی شپا بدلتا کو وی او ڈبایا چاہی سر سو زوانو نیما دی مگوی چی ردی تر با زوان شو یو گو سر زوان شو چی گاڑ روان شو چی گاڑ تیر شو انچار تا دن نبکی شایی ملوان ناستو فوجانا شایی ملوانو چی مگوی کول اولی دون درازه کلاو را کشه وی گاڑ بی اخت تیر چونگا چی دال نشکو دیده او با گردی گمڑا بشو کشه پی ٹوپا که نیگرد کشه وی چی گورا مخی دا که باودری گو کز بشو نا کشه وی غزی مون سیو کرد دن نبا که اخر وی اوکات وی چی مرا پری گرا را اوات را دن نکاسیم بر منگ ساو دار دیره بیا چی مخ که دغرا شتیشن اکی با کشی یه منگ ایتای چرا دن نشوی دن نلارو وی چی که ناسو وی دای خواه پراتی دی وار ترنا دی منگ وی تارتا وی ادری دو دناس دا پکی نو یہ من غلقوں میں شکو لے وی دی کہ یہ سپائی پکی گانا شروع رہا چھ ہم مزار محمد پہ مر جائیں گے وی دا گانے شروع رہا نوی ماں وی چی دا خدا سے ننا وی ماں دوی تو سی گوی ہے آتا ڈمی تس اندرگاڑے ماں چی آو یہ ماں تا ماں مل رہے ہوئی چی خدا تا گورا مسئلہ شروع ہونا کی گرد آتی منگا گردائی بارا مڑا باکی دا اٹھو بارے لیا دی باتا قدی گروی جا بارا خراب خرم پنجابی آن دی او با گردائی یہ ماں تے چپ شمڑا سبرو کا یہ ماں تے تو چھتے گویا ہیں میں آتی آو تو سندرگاڑ ہے ماں یہ ماں تے سندرو آیا کرنا ہمیں ماں چھا خان دی ماں آتا ہوئے چھ ہم مزارے پیرانگوں پہ مر جائیں گے خاص مسلم وزیروں کو کٹ لائیں گے وہ ان کو شوچ دے کو وزیروں کو مسجد پر روا دی جنگ لے رنگ دے تر پر داد اندستان پاکستان نمک خبرہ وی سدے ہوئے اے مائے دامی میں وی داو تا منگتا بد ہوئے منگتا اکاندل اکڑا اے مائے تھے نا ہمان سب خبر نا تا بد ہوئے وی برا پا دغا بانے پا برد بانے سوبدار و ناغوی آتا چی والی بانے ہوئے تشہ تروانے وزیر پس دی کنا وزیر مسجد اقوال کافر چار پاری وجی انگریز دفارا شرم ہو کئی وی ما تا غدا غوی چی تخو ڈم نی او تو بدار ما جو ڈم خونی ما چی نا ڈم خونی دا والد وی ما چی بس دان دا سمیوی نو وی تو خمانگ تا ملاق کاری ما چی آو یما ملاق یم تا سو آت وی دی دا ملگر ما تا کوئی چی خدای تا اگر ما پا نی بانی او تو با توحید بیانے گا تو بس دردینا تو دک توحید بیانے اما وہ مڑک کی نو یہ ماں تغلے کی نو سر صبر کا تمام شوقا یہ ماں اگر تب ارو شیخ صبر با پترخ کے قرآن مجید ہوں دا اخپل قرآن مجید زان سر گردوی خام خا دیکھ نو کمال جو قرآن دی پلاد کی دور وانا ملنی شکولے کہ ارو طور بیمان بچے گا نا اور آدھر باندیش دیکھ دو دو طاقت دی قرآن مجید لا سر مخت دیولی او بلدی تر سریڈ مضبوطی بیاچی مسئلہ کئی خکلہ کا کولیشی آنو ویما قرآن مجید رواغ استا آئی دا صورت میں شورو کھا او جدی دلال لہودات حق دا یو دلال پیش کوما لہودات الحق لہودات وی پدی میز کے معنی سپائی تا پوت کو
چوال نشرا مات کی دے ما چ نا ودا من چو چیا رسول اللہ مدا یا فلان مدا ما چ نشرا اس اے ما تو چیو تا پوت کو تا کم زائے وچ دا جہل میں ما اے ما سارو شتے وچ ہم اے ما تے واس کو تا تو تا ساسن ملے پلان کے تا واس کو پی پلان کی راشا رابشی وے نا خود سن راشی دا خود غن نشتے ادم آواز نشی ورے دے اگتا وگا ساس شے نشی چراشی دی جیز گاڑ دا وے دک شان چل دے کنا داتی چی بلتا را مدد شوئے ناس تا آواز دوری نا پسن دا خو پات شوئے دے ای پا دی طریقہ میں منگا بیان کو ای خیر ای سوبیدار ہوئی چی مولی سے خبر خوڑی رو خوان کئی دا طول صورت میں ہوتا ہے ویلو خبر دگا دیر خوان کئی خو دم منگا دوڑای ٹیم لنو تلک سبر ہوگا آنوار منگا دوڑای وکرو ای مای چی خواہ ویدائی چاہ دان تر چرگان را روی وقت دانور چرگان نو سارے چاہ پا سپر بطن چرگان دان لری تکرو چاہ با قیمت ریتا کڑی وا چاہ با بل سا چاہ بل سا وی چاہ کیمرا واغستا و چاہ بینڈائی را واغستا اوچی ری تکرو چاہ چرگان را واغستا وی دغی خور کا کینا موتے چی رادائی ماچی نا زخو نشو بخوڑے وی والی ماچی کہ دا ما اوکڑا بیا دو بیان نشو ما مرے خرابی ما دو پوچھے کہ دان اوکڑا بیا دی باندرات نشو پا دی خدرات کو ہاں یا ملگر دا بیچے کینا ہوتا یو تا کینا نو یو دوکے یو یو وان چکم شیخو لگ ہاں دا مولی سب دا دوکو والا بلو تا سای با دوکو بانے موڑ کا گئے یہ مات خورا دنر بسی خورا وی خیر بیا چی دغو چی درس روڑای و خوڑے شوان نو بیا روان شو یہ چی داود خیر تا او رسی نو آخا دا گے دو لار بیا جدا کے دے یو لار بنو تا تلا بلا بیا چکم دا میاوال کر تا تلا نمگا آخا دا کدیدو آئی مگتے چی مگتا نو لا تجیبون لهم قبولتیان نشکل دغا اولیاء دغا فریقی دغا اولیاء دا پیغمبر دی دفارا دستشی ام نبچی ورکولی نبیماری نسا ام مثال داری لا کباسی کپے مگر مثال دے پشان دوگ دونگی لاتون خولی للمائی او بو تا لی ابلو غفاو دے فارچورتی دا خلی دا او بز پاواز بانے او بو دما خلی تراشا او بز ما خلی تراشا وما ہوا نی دا او بو بیبالی غیرت دنگی دخلی تا دا پا آواز دک کرنگی دا بابا دا پا آواز نشرا یا رسول اللہ مدد غلط وی یا رسول اللہ مدد غلط وی یا علی مدد غلط وی وما دعا الكافرین ندا چگا ندا آواز الكافرین الكافرین چاہ تا ہیں چاہ بلتا گرہ مرسی مگر پا گمراہ دا چگے دا گمراہ دا غصر کار با ایمان دے رو بیسا ختم شو دویم ایسا تراد نور پیزیش پوری دا پا دیکھ دویم قسم دلائل نور قسم دلائل دی چھے دیم اما سجود او دیم اما ربوب اٹو میں ساج اٹو دیم ارب او دیدی مربوب لہو دات الحق وللہ یسجدو خاص اللہ لس سجدہ کئیان تابدار دیان سو چھے اسمانو پر موکی دی پا خوشای پا دور لکم او حای ماہدین پا خوشای دا اللہ تابدار دی سجدے کئی او مشرکان ندر
مقصد سورة رعد نفي شرك الدعاء بالدلال عقلية او داران اس بات توحید کا اپاق دیو دلال سلام سورة سلور اسو کی تقسیم دے اولا ایسا کہ پینزہ قسم دلال ذکر شو یا دا چی خالق دکل شن ہو اللہ دری دلال دے خالق دکل شن ہو اللہ دویم قسم دلال چی عالم دکل شن ہو اللہ دریم قسم دلال حافظ دکل شن ہو اللہ تدرم قسم دلائلو متصرف پی کلشن واللہ پیندم قسم دلائلو چی طول مات مختاج کا بری کس کا تری و دعوی پی تفری کا لہو دعوت الحق اب یا مثال پیش داگا چا یا اللہ نا بغیر بل چاہتا آواز کہ دی مثال داگا لیوندی دے چی او بو پاگاڑ اولاد او بو دما خلیت راشا او بو دما خلیت راشا او بو دما تنگ چی دا او بو دا دخلیت نشرات لے شن بابا نشرات لے پیغمبر نشرات لے
د وات سوا یو سیو نصر نوح علیہ السلام نو قوم کچتر نوح کی آدم درشتم کی براشی دا نیکانو خلق جوسی مگا تفصیل کرے مخ کے خف دی باندے دارنگے اداغی پا بارک امام بخاری لی کی کانو رجالا صالحین من قوم نوح علیہ السلام نیکان خلقو بیا شیطان و تدائی شکلوں جو گئی دی کہ روح راضی دی دم سوال اللہ رسائی مگ لا دی خلقیو دارنگے امام بخاری دا سورة نجم پا آتون آدم رتارا اپراتم اللہ تو لوزا منات السلسل اخرى لکم الذکر والانسا لدی آدم لان دی امام بخاری تفسیر کئی پا خبال صحیح کے آگوی کان اللہ تو رجل صالحا یلتو سویقا لحاجن دار اللہ بابا چیو دیو نیک سڑے ہو او دبا حجان لو ستوان رو کل چی مرشو نو بیا خلق دا آگا غبود جول کو پا غذا کچ کن دا بقا عبادت کو اک غذا کی ادرو او خلق بسیوی ها اولای شپاونا انداللہ تفسیر شیر شو بسورتی یونس آت دبر اٹھا رکھیں چیوی ها اولای
بیا چې وخت تیر شي بیا داسې خوړو د راشي په لارو کوڅو کې اوبه بهیږي په خوړونو کې اوبه راشي په دغه خوړونو کې په هغه خړ اوبو کې غني وي دا خاردار جانیا دار ماران وي او په هغې باندې سږو وي دا روان دا مثال دی ستا د مسلې ته چې کله مسله بیان کړي نو عوامو کې اول وایي ګډوډ جوش وګور نوې مسله اور دا وي اور هغې وي بیا به تا پسې مقابلې له خلک راشي مولیان دا خړ خړ پټکي دا خړ خړ کتابونه به تغوي او پټکي به سپین والي او روان به لکه د مار په جان به داوي څه شو او کم ځای دی رابهر کوي چې مدادروکړو راځي به ستا سره مقابلې لپاره کله چې راشي هغې مقابله وکړي مونږ په عقبه رابعه کې انام بار کذالک جعلنا لکل نبی عدوا شیاطین الانس والجن یوحی بعض الی بعض ذخرف القول غرورا دا یې د لاندې تفصیل کړو چې شیخ له راغلی چې مقابلې کړي دکه مقابله به شروع شي مقابله چې وشي آی ته به دلال نه وي به وتښتي هغه خړې اوبه د هغه هغه فتوی دي پوه شي دا خړې اوبه د هغه هغه فتوونه تعبیر په خړو اوبو سره کړی دی او هغه زګ چې کوم بې پاس دا د هغه فټکي دي هغه روان دي چې مقابلې وشي مقابله سره وکړي وتښتي به فټکي به ته په ځای غورځېږي پاس او هغه خړې اوبه به هغه خړې اوبه یو ساعت لپاره اوبهږي بس بیا سپینې اوبه شروع شي خړې د هغه فتوی به ختم شي کال دوه کې درې کې له مقابلې وي بیا به ختم شي بیا سپینې اوبه شروع شي په خوړ کې هغه خوړو پسې دا سپینې اوبه ستا هغه تقریر دی ستا هغه بیان دی د توحید نو دکه سپینې اوبه چې په دې باندې خلک کپړې ویندي په دې کې لامبي په دې کې دا خلک سکي نو ستا دا بیان چې دا پاتې شي البته دغه خړې اوبه چې کوم برنه راغلې وي نو په هغې کې سره سپین اوبه راغلي دوباره آیا که سره سپین اوبه راغلي وو نو بیا چې دا خړې اوبه ختمې شي نو شګې په دې سیډونو باندې پاتې شي بیا کیری وه دا کیری یو خلک یو فن فن دی هغې راشي یو چاڼو نه لګوي چاڼه او هغه شګې چاڼه د هغې نه بیا اختر وباسي دې بدره کې بچا نه کیری بیا کوله موږ لیدلی زموږ وخت وو اوس خو پکې شګه نیسه کیری به څه وکړي بلا سره بیا دې نه ویسته دا به بر نه راتلی دا دې غرونو کې خسري وي راوي به یې ځان سره په دریای سیند کې دې اټک طرفا کتا لړ نه تا لوی لوی کندې دې کور دې کور په دوه دومره لوی لوی کندې کړې دي او هغه پاکستان د ابک حکومت د موږ د نیکان حکومت یا نو حکومتونو نیکان
داوه دا الله خبره ومنه یا الله مدد وي نو الحسن هغه لدی جنت یا خل جن ولذین لم نستجیبوا لهما له عاقلا چې قبولته او نکړه دا الله بلته اواز وکړه نو لو ان لما فی الارض تخویب دیتا کچر شی دی دفارا سے پدم کی ٹول اب شان دا سر دا گئی نو قربانو کی پاگی وا پاگی سر دزان اخلاصول نو ما تقبل منه قبول بت نشین دا کتان دیل دے بد حساب یو و ما پ دنیا کے او دل دے او دا دے دی جان و بی سل می ہاد اڑے بزاد ورتو دے او دا تفریقی پا دی مخ کے بانے لکا دو قسم خلق بیان سے مستجیبین للہ غیر مستجیبین للہ نو دا توید اول قسم چی دی مستجیبین للہ دا قدا بینا دی اقل من دی ادا بل قسم راندا بی اخلا دی یو شان دی دا اپا من یعلم ہو یا تو چی بوئی گیا ناما ہوں دلائی لے کے مرم آ کتاب چرا لگے شرطا درفتا الحق و لو دا حق دا ٹھیک دے نو کامان دے پشان دا آغا چار چاگڑون دے چاوئی یا رسول اللہ مادا یو شان دی دا نا انما تذكروا الالباب یقین پند اخری دا اللہ دا کتاب نا اقل مند دا نور بی اقل دی دا اقل مند سفات ہو رہا اقل مند آقا سان دیش پورا والا کئی پوادی دا اللہ بان غوادا چالا مرواح کے کڑی وا چی اللہ سبرا بے کون دیوی قالو بلا یا غوادا چی لا الہ اللہ محمد رسول اللہ ویلی دا گئی دا لا الہ اللہ تقادیم پورا کئی دا محمد رسول اللہ تقادیم لا الہ الا اللہ بلتا آواز نہ کی دبل شاہ نہ دنیا نہ کی محمد رسول اللہ تقادم پورا کی غمنوں کی خادوں کی خرافات نہ کی یو ولا قدون میثاق انا ماتی وادی لرا دعا والذین سلما ورلا بی آکتان دی چی آد پورا کی آغا چوکم کرا اللہ پاک ماندے انیو تا چی پورا دکڑے شی دا اللہ حکم نمانی دے واخشان رب ہم ایرے در اخبال نا بل چانا نا بزاری اسباب بل بغیر زاری اسباب یا اللہ نری و اخابون سول حساب ایرے گی در بد حساب نا آقتانی سبرو چی کلک شو پو مشکلات ہوکے خوی ابتغا و جرابی ما دفار طلب در داد رب دی بعد خلق دنیا لی تکلیفون پورتا گیا گا نا دا اللہ رضا لی تکلیف چت کا دنیا لی خوار سنی
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربي قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم ينكرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب ولو أن قرآنا سيرت به الجبال وقطعت به الأرض وسير به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة وتحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونهم بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد لهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشق وما له من الله من واق مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك أمة الذين اتقوا رب الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أوتي إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضا قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا أواق ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل الكتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب وإما نرينك بعض الذي نعدهم ونتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا مؤاخذة لحكمه وهو سريع الحساب وقد مكر الذين من قبل فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. جزاك الله. مقصد سورة راد نفی رشد پر دعا اپنے بان دلال اقلیہ ادارنگ اس بات توحید ہم کئی پدغ دلال اقلیہ اترا سورة پسدور بابنوں کے تقسیم لے اول باب سوار ساتنوں پر ایک پینزہ قسم دلال بیان شو او دعوے پر تفریق لہو دات الحق او دج رکا چاہت چبل چاہتا آواز کئی چلا لیوانے لے لکا او بو تشتڑے آواز کئی او با دخلی تنش رہا دیں دارنگ دا بابا نش رہا سے لیوانے دا دویم ایسا آت نور پینزشتم پوروا و دیکھے نور دو قسم دلائلو اپای دعوت ابرکوش لہو دات الحق او دا دیدانا درم ایسا لہتر آت نمبر دو درشم پوریا و دیکھے بل قسم دلائل چیزے مرادے کا ٹول دی مردوب نو لہو دات الحق اللہ یبت تو رزق لیمان شاہ اللہ پراخی مال چالے چکو خوشی تنگی چالے چکو خوشی خوش علیشی دا خلق پا جواند دنیا باندے اندر جواند دنیا پا مقابل آخر کی مگر ساکا ویقول مطل دکھا نبیانی قرآن دکھا نبیانی پا دنیا خوش علیشی دی ویقول اللہ دن کفروں ویقضان چی کپر اکڑے کفروں کپر اکڑے پا لہو داتو الحق ماندے نوائی لولا اندرہ لیا تم ربی ولی راونی لگرش بدبانی مجدد رب دن قل انہ لہو دلو میں شادل تبل جواب دے جو آیا کہ اللہ گمراہ کہے کہ پری چالے چکوا خاشی دائی ادھا اللہ گمراہ کری دیچہ دا خبر کہیں ویادی لے منانا اب آتو اپیو کر کہی زان طرف تا یادی مسئلہ تا میمانانا اب چی سکرا کردی اللہ کی تاب تا ترغیب قرآن تا آکتا آمنو چیومن لما صلح لہو ذات الحق و تطمئنو قلوم بذکر اللہ او خوش آلے شیرون دی پا کتاب دا اللہ باندے سک پا دنیا خوش آلے شیرین
قل بفضل الله برحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون ري خوش علي شي الله كتاب تناسي وشكر الله كتاب بياني كم وترا شكر دي قد الله كتاب نبي ان مو وسو كلنا ري خوش علي دي انور خلق بالدنيا خوش علي شي دي الا بذكر الله خبر كتاب الله باني تضمن القلوب خوش علي كنا الذين امنوا آکران چیم اللہ مسئلہ لہو ذات الحق عملو کنیک بل دیو رسولہ تو بالم خوشحالی دیلا مبارک بادی دیلا و حسن مآب بہترین منزل حدیث کرا دی پداول اسلامی غریبان و سعود غریبا کما بادا فتو بالغربا اسلام شور شو دی غربت پا حالت کی آفیدر دی چی واپس بج بیا غربت لگن سبا گوری ویدان اشنا مسئلی دی نو فتوبا لغربا نو خوشحالی دی مبارک بادی دی غربا اولا قیل من هم یا رسول اللہ یا غربا بسوک یا رسول اللہ نو قال الذین یسلحونا اذا فسد الناس دی بل خلق اصلاح کی دا اللہ پا کتاب بان خلق کل جی خلق گمراشی عقیدی خرابشی بعد الفاظ دا دی الذین الذين صالحون دا قدن جي نيكان دي قيل في اناس كثير قليل اناس قليل في اناس كثير ذلك خلق بي پڑی رو خلقو کی وش نو توب علا خوش علی دی دفارا بہت نماب بہترین منزل بیا ترغیب قرآن کذالک نغرونا بطور معجزہ او قطعات بیل آردو یا اچوی لیشی بلیوان زمگا بطور معجزہ او کل ما بیل موتا یا خبرو کی پا حقانی دیبانی مڑی سورت انعام کی ترشو الدم ترشو پا اتماسی فارا کی اگر لوگوں نے آٹوا فارا ولو أن نزلنا عليهم الملائكة أو جرمنا عليهم الفديبان القرآن أو كلا عليهم الفديبان ديتا فريختا وكلم الموتى أخبري كذي سر مدي مرو بحكنة القرآن فريختي وتبيلة وأشرنا عليهم كل شيء قبلا أو بورتكر من جا فديبان روشة ما خام خيا جما كر من فديبان هروشة ما خام خددانغال دناور بيلو تدا دالله كتابه ما كانوا يؤمنوا كرنو تدا إيمان رو دالله بكتاب إلا إن شاء الله دارن جدال ثامه دلتا کہ دلاؤ جواب حضب دے یعنی ما لما امنو بالقرآن کمڑو سر خبرو پیغمبر جو اندیس صلی اللہ علیہ وسلم دی با پیغمبر منی دا مشرکان دا کبل تا آواز کئی
بل لله الامر جميعا بلک خاص الله الذي اختیار فیصلو ټول اولم یس الذين امنوا ندی پوشیوی آقدان چی ایمان راوڑے اللہ یا شاء اللہ کچری غواڑی اللہ لہدن نا جمعہ خامخا توبیق ورکی ٹولتا پہ جم پیوزل کجبری ایمان غواڑی نو اللہ کو غواڑی کولشی تو بس پل بیان کوا نور کار دا اللہ استاکار بیان دے ولی عذاب اللہ دن کفرو ہمیشہ بیان کسان چی انکار کردے مسلینا توسیبو ما رسیق بیتا بیما پتاب دا بان سنو چی دے اکڑو کہ بابا تا آواز کئی داقی پوجبان رسی کی وقت قاریاتون عذابونا او تحلو قریبان یا با نازل شید عذاب نزدی دی کورون سخا کور سخا پدی مصیبت جور شی بدماشان وقت پیدا شی غلب پیدا شی پدی ملکی وقت بادشان خراب
انا من ولي نسوك دوسا ونسوك بچکون کے ظاہر بان کلام کو نبی اسلام تک بہو یادی منگا گورے نبی اسلام کو خواہش تعبیر نکولا ولقد ارسلنا قد مثلا کد نرمی کر مولی سیب کنا کہ بل بخفش کن دا مثلا بنو کو خیر دا مسواک مثلا بہو کم اگر اتفاقی مثلا بہو کم دا موزا اگر خدا عذاب براش دا بیسوك بچکول نشک مولا سیب گورے تسلی مبلغ لا ترغیب تبلیغ تا ولقد ارسلنا رسولا من قبلك پتہ اکثر لے گلے من پیغمبر امک کے سانا پدی مطلب ہے لو ذات الحق وجعلنا لهم ازواجا اگر رب میں الى بیویان او بچی وما كان لرسول ان نشتر حق دفر دے پیغمبر شرات لو کہ موجودی باندے مگر حکم دا اللہ باند پیغمبر حق نشتے لكل اجل کتاب دفر دے ہر نیٹی وقت مقرر یمحو اللہ ہما شاء محاکی اللہ آغا شبہات شک سیر کیا کیوں گواری دردن منقادینو کل چی قرآن لراشی آئین قیاد پہ کیوی دا اللہ دا رضا فراغ لی نو کدھے پڑھے کس شبہات شک کیو چی مڑی اوری وسیلیشتے پا دین اغسترشتے نو چی بطور دیر آغا چی زمان تا زمان اصلاح دوشی نو دا آغا شرکیات میری کی ویس بیتا اور مضبوطی پڑھون دا من قادینو کی دا لائلہ توحید توحید والا پڑھا کی مضبوط کی اور شرک تکٹ کی لکا سور تہا جو گوری ساس لگتا آیت نمبر 250 وہ اللہ سمہ سفارا عمر صلی اللہ من قبل اکبر رسول انا ایلے گلے منگا مکہ سانی سے و پیغمبروں نے او نبی مگر کل شاق بیان کرے دا اللہ رکھے دا تمنا لستل دا اللہ رکھے دا القى الشيطان غرض الشيطان وسوسا في امنيتي فبارد بيان داغه كده خلق رونو تا بيان تقول الله نلري كده الله درون دمون قادرون اغ وسوسا چه غرض الشيطان یا غرض الشيطان ثم يحكم الله
قرآن و تعلیم ویلیو ہے شاید التوحید چی بین اگر تعلیم ویلیو شاید اللہ انہو لا الہ الا والملائکت اولو العلم قائمًا بالقص شیچا توحید بین اگر تعلیم ویلیو دارنگی صورتیں انکبوت کی براشی بلواتم بیناتم فی صدور اللذین اوتو العلم بلکہ دا قرآن کریم دلائل دی بسینو دا کتان کے آچی ورگشوت اللہ کتاب آیت نمبر 49 بلوا تم بھائی نہ تم فضور اللہ دینا اوت العلم بابا چھت بھی آتے ہیں اللہ ظالم نوا تو کما مانے ہو کہ نا بھائی استاف اخلی بان منگا نا عالم کی گو نا جاہل کی گو البتہ تو قرآن پڑھنا کہ تو جاہل خان قل چتا لو قرآن در قل کا باب اللہ تو توحید نہ بیان ہے وہ کافر خاص اللہ گواہ پمین زما پمین سا کسی پیغمبر ما اللہ زما گوئی کر دا پیغمبر دے نمنگ وہ اللہ گوئی کر دا قرآن والا پر چتا علیمان کتے مانے کنا ومانا او کافی دی گوائی دا پر آنسو چاگر کم چاک پرس علماء دی اگئی مانی راکم